करुण मुंगा पदी पर्सनलाइज की मुंगा बैकग्राउंड कलर दम ओल्यू कर उस रजू लॉक स्क्रीन था लॉक स्क्रीन न मतलब दा दे के लिए चीज़ दफ्तर कंप्यूटर से कमा लाख कमा लाख न मतलब दा जब पासवर्ड जी दिया वो रसो ये निकले के लिए मतलब पहले कंप्यूटर की कार क्यों का ना ज़मुन कार पे दा शिबार तो उसे तो जो वाला मुझे ज़मा पर कंप्यूटर की सुगुती हो न वही तो जब पहले कंप्यूटर से कमा लाखों मा तो चे लाख शी लाख बकम जी को वाला भी पासवर्ड शी कम जी की भी दिला कौन तरीका दा आसान दा विंडोज बटन दगना तब वो नहीं सही प्रेरित है ना एल बटन बहुत सारा हुआ है वो ना लाख बीस तरह उस चिराग ने जिसे निकली तो ना पासवर्ड वाले सुपर की गुटी नहीं शिवा है तो ला पासवर्ड वेरुस तो वाले मिसिंग वाले को लेके ये वो लाख तरह का मेरे को दिल तो चिराग कम तस्वीर दिल तो प्रूफ देगा ना कि खेल हम के दाल तो पलाक स्क्रीन मारें दे खेल ले वाला करना योकस वो जिदा बदल का दा तस्वीर सका चेंज का मतलब तरह शक्लिक का वो पिक्चर संग से क्लिक के वाला पिक्चर लागले कम पिक्चर दे पकले जेम चिताया सही जो का तरह से विंडोज एल बटन हुआ बदल छे दे ये कस हुई जी ना जवाला मखपल तस्वीर आज तब दे लाख माने प्रे दम नो ब्राउज चिकले दे ब्राउज माने क्लिक का ताकि ना उरुस तबलाट छे पिक्चर बसा ले की जते ई ड्राइव तलाट छे D drive the F drive तलाश हो जाता है किसों का all picture तलाश है और उधर कि मेरा अफगानिस्तान दा वा flag दा agenda चेक हम दा दा मैं वो तो select कर लगा वो सब तक गोरा तो शुक्र तो अभी तो वाले ची दा आप रे देखें नहीं तो तलाश है वापस दा windows को light वाक ना दा पास slide show और नहीं मिले چی پہ یہاں فولڈر کی سمر تصویران بھی اغبا سکی کی چینج کی گی با دا پکچر فولڈر آلے ڈی بورن اے بورنے اے دے بکی بورنے بکی ستا کنا آو بغاڑی چی بل بکی ایڈ کی نو طریقہ میں خود جس طرح کم دا ایڈ کا والیش ایڈ فولڈر بانے بکلک کی اغا فولڈر کی بورن تصویران یہ ہوا چی اغا فولڈر و مثال دے فولڈر کی تصویران پراتی دی ہم دا با سالیکٹ کی او چوز دس فولڈر بانے بکلک کی نو اغا فولڈر بدل ترائش نا فولڈر کی تصویران دی گنا بے باہر تصویر سے کی پخ پل ابا لاک سکرین مانے بدلی یو وزیب البراجی یو وزیب البراجی ریشو تو آدم کو یہاں دو سکرین لائٹ ہوا آگا سندھا آخ بلٹی تو بھی لاک سکرین مانے تا سے کوئی شنی بل لازم سجتا تیمز تیمز کی آوال نے خبر دا زبوڑا ما دا بیگراؤنڈ دستور بدل لکھا ما چاہتا با کلک کو ما बेगरवा माने चेक ले क्लिक करवा नुमा वाले तरह उड़ी ये पूर्ण नहीं दर्शता ना पूर्ण वाले होगा बेगरवा ना हमारा आस कलर ना हमारे वाले पूर्ण कलर वाला ना वाले होगा ना कलर बेगरवा साउंड माने क्लिक का ना विंडोज रहा तो किस चीज़ रहा ना साउंड पदक साउंड किसी शेरी पदक साउंड किधर तमुंगा सारा द कंप्यूटर द हर एक्शन यू साउंड पुट यानी कम वक्त की आवाज जो नोश लेकिन मिसाल गौर वो क्रिटिकल स्टॉप डिफॉल्ट बीप आवाज जो मुख्तलिफ डिफरेंट हां और इसे उस वाला बोल द प्ले के बेटा उसका पर बदलेगी लो बैटरी अलार्म چکر بیٹری لو شی نو دا کمپیوٹر سره کم ته आवाज وکړو نو دا څه کولای شي او زما دا مایک ور کړل دي څه کا आवाज نه کوي سم ور کړل مایک نو که ته چرته غواړې هر یو بیل بل استخا زه مزم چې د څه کار وکا کله چې زه د خپل کمپیوټر کې د بیټری لو کیږي کنه دا ساون یو قسم دی بای ډیفالت کمپنی لخوا زه غواړم چې دا چینج کما نو بیټ لري الارم تر راشه چې ته د بل یو انتخاب غواړې ټول ډیفرنٹ ساوند دی ها آر یو ساوند په پاکستان سپدلې لګي سوزم څه کارو کنه ولر کما خیر دی دا دا پردا اوس ور ساوند باندې وکړې که ساوند باندې
ورته ما چې بای ډیفالت چې کله زما د کمپیوټر دا بیټری لوکیږي دا واز بای ډیفالت کې دا کی الارم چې شکل د سواز کی زم چې دا ولا بدل کړی شو گئی اوس بدل شو اوکے باندې کلی کې بدل شي نو کولی شي څه کولی شي دا کمپیوټر ساوند تاسو کولی شي چینج کړئ دا مهمه ده صحیح دا غیر لاندې ورسې چې موږ سره موجود دي ماوس کرسر یو پوائنٹر لیبل کرسر دی تا کوم نيزه ګرځو ما ها تاسو یو پوائنٹر دې ویل کی کرسر هغه ته ویل کی چې لیکل موږ دوه را بلینکینګ کی پکې کی شي هغه ته سوي کرسر وای نو دیم تر شکل کا دا غرا لیکن سیٹنگز په دې کې موږ سره بٹنز دي پوائنٹر دی پوائنٹر آپشن دی ویل دی هارډویر دی ډیوایس سیٹنگ دی دا به وروسته چې کله ما کنټرول پینل تاسو ته شروع کړو دا به تفصیل هلته درته ووایم صحیح ده کنه ځکه دا ټول کمانډونه بیا هلته بیا راځي د کنټرول پینل ته لاړ شم دلته کې دبال شی شته کیبورډ دلته کې شته موږ سره فون دلته شته موږ سره ماوس دا دی کنه شته دې سیټنګ دلته راځي اوس دا سیټ موږ دی راړو کنه پرسونلایز ته لاړ شو دلته راځي سیټنګ راړو یا دې سی وګړي تاسو رائټ کلیک سیټنګ ته لاړ شئ او په سیټنګ کې بیا سو وای ورته دی پرسونلایز عمل درنه وسته دې مختلف طریقه طریقه لگا آسان ده نو ټیمز کې تاسو په دې باندې پوښولې حاضر ده کې سیر ډیسک ټاپ آئیکن سیټنګ دلته کې موجود دی کلیک کری دیگی بعضی وقت کی داغا آئیکن دوسرا پر ڈیسک ٹاپ باندې نہیں دا دس پیس دا نہیں گوڑا ٹک مار کے ملے دیکھ ڈالی اور اپلائی میں کلار رکش اپس ٹک مار آن کے کم چیز مو گا ضرورت ہوئی اما آگا بس ٹک مار کے بکم اور اپلائی بانے بکلے کم گور رہا بس راولی ہوں بیرتے لے رکھے نیرے تکو لے بیدار رہی داغیر الان دیو گورے دی تیمز کی دا بای ڈیفالٹ دا کمپنی لخوا تیمزونه دی دا کمپیوٹر دا غا دا بیگراؤن یا مثال دا سٹائل دی چھے سٹیل دا بڑی کے براتی سویم دا بای ڈیفالٹ دا سٹائل سالک کا دا میں دو تیمز انتخاب کرو دا میں کلوس ہو رہا تھا ڈیسٹاپ دا بدل رائٹ کلک دا ہو رہا دس پی سی تلار شدہ دسی را دی ہر سوال شکر آگے مکمل هر یو سیس شو بدل شو بیا ته واپس پرسونلایز تر اعظم بیا اعظم دی ټیمز ته په ټیمز کې ورته چې نه څنګه ورو کا دا وینډوز لایټ والا ان کا ورسه لاله تاسو ورته ورس سٹارټ ویني ته ورا نو هر لایټ شو ډیفرنس کاری مختلف قسمه واپس بیا راشه ځکه ټیمز ته دغه ټیمزونه مو سره ستاره مقصد باندې پوه شولې دا تیم زونه دی پدی که پینجه تصویران دی داره ده کشپک تصویران دی خودی که دو گران تصویران دی گام تصویران دی خواده ما دا تیم سالکت که دایو این نام کلوز کوس او گو رازون دا تصویر بدل که تیم زمان ره پیکچر سشو آنومیتیکلی چینج کی گی با تا کولیشی دیزی نا دیفرنت تیم زونه سالکت که زان دا پار واپس می لائٹ والا انتخاب که لائٹ داره تیمز خبر آو اور پسیج شیدی مونسرا فونٹ فونٹ سے شیدی کرے چی مونگو ہوتا سی پر پروگرام کی لکھر لگو وہ غدلی کورا آستے لنے دی یعنی کل بکم ڈیزائن کی ہوئی رائٹنگ سٹائل دے بائی ڈیفالٹ دے کمپائی لفا بکی دا ڈیزائن دی کی انسٹال دی اوگر ادے قسم کی لکھر پر کی گی تا دنے پکاری گی خدا لکھر وقت کی پکاری گی کل چی ورڈ پروگرام دا سی ہوئی گا نل تکی بیال دا زمان ضرورت راسی ورد نووی دا خود کمپانی لفوا دی کتے چرتا غواڑی یو فون تا سره سٹایل پروت دی او غوړ ان ترا والی نو څنګه بکی و دې سي کارو کا فون را و دې ته وی دې سه کلیک پیو کته راو پرې دې کله کا فار ایگزامپل دې کړه می کلیک کړو تر شي کنه آرام اوسه ته سیټینګ تا او دې ویسه کی په دې کې می پرې دې و دې کړه سره لا مو سره غلې دا و سره دا خو فولډر دې وای دا خو سره فون ته فون هره دې و دې کړه د فون د انسټالیشن طریقې ته هم چې سره کوم ته انسټالیږي سره کوم ته ویخه پس دومره زده کې چې د فون د دې شي ولې دا د رائټ اند لیکلو سټایل دی مونږ کولای شو چې انسټال یې کړو زه را فون خبر ور پسې سټارټ سټارټ نو مطلب دا رې چې دا سټارټ مینیو خو دا دا سټارټ مینیو سیټینګ دی دلته کې سره کوم ته سیټینګ دی مونږ کو اول چې شو مور ټایلز اون سټارټ دیره ټایل وي دا ځانته یو ټایل دی دام ټایل دی دام ټایل دی راشي مسرا ټایل او ټایل څه دی کی مارګور دا پښتو لګیا پیته مار ټایل دی کی
هو سودو كي رجعنا زود مشي أمور آن لكن أمور بكي وخم كونا خم زود ميخا دي ده بارزه لكي إضافة شو كي يقول بكي دي إضافة كي نزافة كون ليش يقول صحيح شو كنا زين بيرت لا ديكا أغا سهاس شو بقول بقى شو app list and start menu ده app list اللي تختاري كنا اختاري زي كده ده زين لري كده زي كي تو شو ختم پاپاس راشه شو ریسنٹلی ایڈیٹ ایپ کیوں یہ اوچیت بار بار استعمال ایکم سافٹ ویئر اپ خپل درازی وګور اس کیو سرو بار ځای استعمال کې ریسنٹلی ایڈیٹ دا پاپاس لري کا اری سند شو نشته ختم شو وخت سو شو موست یوز کوم چې ډیر استعمال دونکو ایپ آن کا دلته بس کې موست یوز ته ورا چې چې پر دې استعمال وما ګول کوم چې استعمال هم ځکه انټرنیټ کې کار زیات کوم زه ورډ پروګرام دی ایکسس پروګرام دی اسکیول کار کوم ډاونلوډینګ اکسس کوم نو ځکه کله تر اپ زه دا دې استعمال نو هم بګیږي خو هغه سایټ کې دی پټ واپس دالې کې واسه څه شو لاندې کې سو سجیشن اکورسلی اند سٹارټ دا څه شي ګورا تامل لګا چې ماته ایمیل څنګه یې خلک لیکل فیسبوک د موبایل څخه تریګا په دې کې توګه نه هي ور چې درې ویلې یوټیوب له پاسه شپږیش مله باندې یو میسج راغلی دی فیسبوک کې کیو ان کړه یا میسنجر ته نه کتلې نو میسج چې کړه چې تل کې یو دوا درې سو میسج یې درې ما غلي کی نو شته ته ماته نه راغلی او هغه ته توخې هم کوه نه تا قصص صحیح شو کنم آقا آن آف تولی دیره ما تب داره آن دیکو نغایه و دو دری بخکاری کار فلکن آخر بل سو یوز سٹارٹ فل سکرین دا سٹارٹ مینیو چی که مده بوره نیم سکرین نیم ولی فل خونه دیگه نم زوارم دا فل سکرین شی دا بطر سکی آن بانی گوڑ ہوتے ہیں مکمل سکرینی ولی بوز فل سکرین شی پاپس راشد سکا بل سو ایشو ریسنٹلی open item in jump list and start or the taskbar in the file explorer quick access we oha ya mata se shi aga item haga folder kemi ji mas kidi di khlas kidi chata pa quick access ki quick access pata so ji dala se shi ta so che kala dara shi di spisi ta او د سپیسی ګرته کې د اغه اپشن سیټینګ اف د زول سیګارو کما ګورها کله چې زلار شما دا کمپیوټر په سوبانه کلاس یې ځا دس پی سی دی شارٹ کٹ سے شو ونڈوز ای او کرا نظر اڑا ونڈوز ای اس پہ کیا گانا خلاصی گی ا ریسنٹلی فائل کو بن کی کر ا آئٹم د دمنگ تا شو کی کہ تے چپتا گوڑ چا بس شو نشی یا مثال اف شیز ایک ان سٹارٹ نا تے کولے دا بے اف کولے ش سے کولے شی ا اف کولے شی مطلب دے کہ غاپن ایکسس راضی کرا ا فولڈر سے شو ونڈوز ای بٹن میں والا فون راجی وہ اندر راجی چال تما سے کڑی دی دل تپ سیٹنگ کی اور تما آغا آف دا کوئی ایکسس بتا سر اس تو پی جنی ہاں بازی بازی نے سی کمانڈو نہ مخی لوس راجی فی الحال کنا سیٹنگ دے کہ لائن بائی لائن نوانیو زین سی مخ کی راجی بیا آغا ٹائم تے صفخ پلو پی جنی صحیح لگا اس کا کوئی ایکسس تا سن پی جان دو پر اکشن راجی جی کر اتا سے فولڈر اپشن ویل مخ پلو پوئی گی جس کا دا سیٹنگ دس ایشو بلے ٹاسک بار کے سوئی لاک دا ٹاسک بار لاک دا ٹاسک بار سے چیئے جالا نہیں پٹا دا لاک دے دیو جنہ بلی سے فضی گی دا نزی گا ورما پہ کلک کو دے راوڑا راضی کچھ پہ تس رائٹ کلک کی لاک میں داخل تھا ہم کو ٹک مارک لگے دے لے گا نا دا ٹک مارک ملے رہی کو اسے دے راوڑا میں ننا بارے ویسا دلتے راوڑا دلتے راوڑا نمیز کی رود رہی ہے کنچ کی بودری واپس راش رائٹ کلک کا لاک آن کا اس نوڑے لے کی بس اور
with that property that is a taskbar setting ta that is an off the was off key us har char tawde ki ni aapke bete aan lekin us banawde leki automatically hide the taskbar in desktop mode da windows 10 chikam de dwa mode lari so mode lari da dwa mode lari yo mode chikam de the computer desktop mode desra kam ta chekhari yo ta tablet mode we leki ki sishin tablet mode tablet mode de sile ka mobile pa shanta ta hum da windows wala wo shakal ke bhi akhari.